چه مدام گز د ملتان په زیارتونو باندې چه مدام گز د ملتان په زیارتونو باندې ولې عمل نکړې خیالی په تعویزونو باندې ولې عمل نکړې خیالی په تعویزونو باندې د دې پنجاب پیرانو اصل او در نسل نشتا د دې پنجاب پیرانو اصل او در نسل نشتا خدای به د خکړی کړه غلط پام په شعرونو باندې خدای به د خکړی کړه غلط پام په شعرونو باندې ولې عمل نکړې خیالی په تعویزونو باندې د نور سندی دستا جوړې دماغی تکزه د نور سندی دستا جوړې دماغی تکزه حسیزان ما کړاوا ورشا په وخمونو باندې حسیزان ما کړاوا ورشا په وخمونو باندې ولې عمل نکړې خیالی په تعویزونو باندې خیالی چې چاته دی دمکړی کانی لوټی روغ دی خیالی چې چاته دی دمکړی کانی لوټی روغ دی هغه خبر نه دی دا نور چا عملونو باندې هغه خبر نه دی دا نور چا عملونو باندې ولې عمل نکړی خیالی په تعویزونو باندې چې مدام ګرځې د ملتان په زیارتونو باندې ولې عمل نکړې خیالی په تعویزونو باندې چې تا چاته په خلا نه وایي زه چې یو دمګری یم چاته په خلا نه وایي زه چې یو دمګری یم د اعتبار یې د اعلی په قدرتونو باندې د اعتبار یې د رسول په حدیثونو باندې ولې عمل نکړې خیالی په تعویزونو باندې چې مدام ګرځې د ملتان په زیارتونو باندې ولې عمل نکړې خیالی په کتابونو باندې خس بیمار نه یې الله مینه پیدا کړې زړه کې هیڅ بیمار نه یې الله مینه پیدا کړه زړه کې هیڅ بیمار نه یې الله مینه پیدا کړه زړه کې الله نیولې پکړی ګناهونو باندې الله نیولې پکړی ګناهونو باندې ولې عمل نکړې خیالی په تعویزونو باندې چې مدام ګرځې د ملتان په زیارتونو باندې ولې عمل نکړې خیالی په تعویزونو باندې بس خپل ځان ته عجزانو غوندې ژوند تیروي بس خپل ځان ته عجزانو غوندې ژوند تیروي غرض نور نه لري خیالی چا په کارونو باندې غرض نور نه لري خیالی چا په کارونو باندې ولې عمل نکړې خیالی په تعویزونو باندې چې مدام ګرځې د پنجاب په زیارتونو باندې ولې عمل نکړې خیالی په کتابونو باندې ولې عمل نکړې خیالی په تعویزونو باندې